هغه چاته ضرورت کې مسا ورکړه هغه چاته ضرورت کې مسا ورکړه هم په ما قیامت کې مسا ورکړه ځان مې وسپاره د مور په غېږ کې خدای ته اوس بس کېږي جنت کې مسا ورکړه شاکر صاحب شعرونه دي هوسۍ پړانګانو نه د غرونو شاته پټه شوله بیروره خور د کتابونو شاته پټه شوله د دې جنۍ جوړ په پښتو کې تربیت شوی و چې تېرېدله نو د رونو شاته پټه شوله د دې جنۍ جوړ په پښتو کې تربیت شوی و چې تېرېدله نو د رونو شاته پټه شوله او درمان صاحب د پټپټونې هره لوبه به هغې ګټله د پټپټونې هره لوبه به هغې ګټله چې به زما نه د ګلونو شاته پټه شوله د پټپټونې هره لوبه به هغې ګټله چې به زما نه د ګلونو شاته پټه شوله چې په خپل سر یې د راتلونکي شپې بلا ولیده ورځ د ماښام د اذانونو شاته پټه شوله پروازه ځم نوي ګناه ته منصوبه جوړوم هغه زړه د طوافونو شاته پټه شوله ډېرې شعرونه وایم ډېر معذرت سره شاکر صاحب تا ښکل کړي وو زونډي زما بالښته راختلي دي میږي زما بالښته ستا رومال او ستا بنګړي مننه مهرباني تا ښکل کړي وو زونډي زما بالښته راختلي دي میږي زما بالښته ستا رومال او ستا بنګړي ورته پراته وي مسلسل وي خوشبويي زما بالښته ستا رومال او ستا بنګړي ورته پراته وي مسلسل وي خوشبويي زما بالښته بلا ډېرې مودې تېرې شوې خو اوس هم لا پرته وي دوایي زما بالښته او د مینو چې څه نښې نښانې وي هغه ټول څیزونه وي زما بالښته ستا خوشبو پسې د شاتو د مچیو یو غوبل وي سبایي زما بالښته ډېره مننه ستا خوشبو پسې د شاتو د مچیو یو غوبل وي سبایي زما بالښته او هغه یو تصویر د خدای خبره چې نور به څو کلونه تېروي زما بالښته هغه یو تصویر د خدای خبر چې نور به څو کلونه تېروي زما بالښته زما اوښ غلام د کړي وي پروازه په سحر کې کشمالي زما بالښته لاس مې ور ښه جي درمان صاحب فرمایش دی دا چې اکثر په تصویرونو کې بیکاره راځم شپږ بجې کار ته ځم او شپږ بجې د کاره راځم دا چې اکثر په تصویرونو کې بیکاره راځم شپږ بجې کار ته ځم او شپږ بجې د کاره راځم زه خو د شپږو خویندو رور یم د اختر مخه ده سبا چوټي هم د خو زه به ټیکهداره راځم ډېره مننه دا چې اکثر په تصویرونو کې بیکاره راځم شپږ بجې کار ته ځم او شپږ بجې د کاره راځم زه خو د شپږو خویندو رور یم د اختر مخه ده سبا چوټي هم د خو زه به ټیکهداره راځم او ما ته اکثر د بچو سترګې وي په لار کې ناست وي او زه اکثر خالي لاسونه له بازاره راځم ما ته اکثر د بچو سترګې وي په لار کې ناست وي او زه اکثر خالي لاسونه له بازاره راځم عمر صاحب ماښام وي وایم مرغۍ چرته اوترې نه شي زه غر ته ځم خو ډېر په ډډه له چیناره راځم پروا زما خو نه یو زړه او نه واده ماته کړه زه خو په خپله لاره ځم او خپله لاره راځم ډېره مننه دوه شعره په اخر کې ویمه لاس مې ورکړی که مې لاس د محبت اخیستی اوس خپله وینه څکم اوس مې دا عادت اخیستی زه خپله مور کعبې ته وړم خلک خپل ځان رسوي خلک جنت په سر راخیستي او ما جنت اخیستی مهرباني شکریه